السلام علیکم ګران دوستانو امید یم چې ټول به روغ جوړ اوسئ ملګرو اول خو به زه ټولو د افغانستان د کرکټ مینهوالو ته او ټولو افغانانو ته د اختر ډېر زیات مبارکي ووایم نو که خیر دغه اختر د خدای وکړي چې بختور او په خوشحالۍ باندې درسره تیر شي او الله پاک دې وکړي چې افغانستان کې مامن راسي او دایمي سوله راسي نو اصل کې دغه نن دلته د اختر شپه ده او موږ حیات آباد کې تراغلی او دلته فیکس کې دا فور سټریټ ورته ویلل کېږي دلته به چې کله د اختر شپه به وله نو دلته به ډېر زیات راشو نو نن هسې زه راغلم ما راځه چې دا دوکانونه وګورم نو تاسو کتلی شئ شاته نو زیاتره دوکانونه دلته بند دي ځکه بس دلته سختي دوی شروع کړې ده او دا تقریبا اختر نه څو یو هفته مخکې دا دوکانونه مکانونه بند کړي ول او دوی ته اجازه نه ورکړي چې دغسې د هغه وکړي نو ځکه دغه دوکانونه یې بند کړي دي او دلته به ډېر زیات جم و جوش او تاسو اوس کتلی شئ چې دلته بیخي رش نشته ده یو نیم دوکان وازي لکه دغه معمولي دوکانونه او زیاتره دوکانونه دلته بند دي او رش هم ګوره بیخي څوک شته نه پخوا به دلته ډېر زیات جم و جوش و نو نن بس اصل کې دغه ویډیو مې ځکه تاسو ته جوړه کړله د اختر ما وویل راځه چې د افغانستان دا د خپل د کرکټ مینهوالو ته د اختر مبارکي ووایم نو بس الله دې وکړي چې افغانستان کې امن او سوله راشي او دغه اختر دې په ټولو باندې بختور شي او په خوشحالۍ باندې تاسو سره تیر کړئ.